کوتاز د پدی بدی کلو کی دو قسم سپی یو قسم سپی اسٹیشن چاغه خلکو په بنگلو کې ساتري او یو زمنګ د کلی دا کوڅه ډب سپی دی چې په کوڅو کې پراته وي نو دا بنگلو وال سپی چې دی دا څوکیدارې د پاره خلکو ساتري نو چې معمولی معمولی आवाज وشم نو دا ټوله شپه او نور د ټینګ نه خو که په معمولی کاڼي باندې دی ویشتو یو قسم سپی د کلو دا پمن دا په دې کوڅو کې ملاستی نو د سپو ته د غوږونه مګونه خوړلي نو دوی په زړه کې زور بیخي ختم شوی نو که په لاره باندې روانې دوی د پاسه د خپم کې خوده نو هغه پول خو لا پرېږده چې هسې به ورپسې مخ راوړي نو ډسکو ټیکنالوژي دور پورې مې خبره کوله نن سبا زمونږ خنداګانې ډسکو انداګانې ډسکو تګ را تګ ډسکو نو په 1965 کې کو تاسو خیال کړی په دې بلخانو کې به دا زاړه انګرېزان ناست و لوی ویښته به و په کولې به سر کړي و سیتار به ورسره و نو د هغه وخت مشهوره ګانه 1965 کې دوی به په خپل بلخانه کې ناست و او د هغه وخت ګرمه ګانه د انګرېزانو بیا چې 1995 کې مایکل جیکسن پیدا شو نو ڈسکو ٹیکنالوجی دور شو ساز میوزک مکمل ڈسکو شو پشینوارو کې وادو پشینوارو کې نو پشینوارو کې دا رواج دی چې په زنانو کې پروګرامې نو د څلورو کالو ماشوم دننه په تماشا کې نه پرېږدي یو ځای کې وادو زنانو پروګرامو زه پکې ورننوتم خو زما د ننوتو نه مخکې یو ښځه وه زه به تاسو ته د هغې سټیل وکړم چا په کومه طریقه کړې ده او کومه سندره یې ویله میوزیک خو رډي دی وسته چې که نه لږ شانې ټیلرې دي نو اوس یو بوډۍ ښځه ڈانس یې کوله ګول کمیزه شوله شینوار اکثر ګول کمیزه شي نو کومه سندره ویلا ګودر غاړی جارا ما بیرو رمکړې ما درور سارا جوړا او شرنګ ما د بنگړو د چاڼو تل چرګډو کای خورې اکثرې منګای منګوټای خورې اخته دا منګای منګوټای د چاڼو دل ما خود خلی نه غرزی د نه خورې اکثرې منګای منګوټای نو دی وخت زور نه وتم نو چې زه پې ورلم نو گانا خو هغې بس کولی نه شوه نو اوس په گانا گانا کې ماته څه وی آی خلای دا وړوکای ځوانی مر کړه ګودر غاړه اجاره او ما بې روره مکړې ما د رور سره جوړه او شرنګ ما د بنګړو چپه دی خزو کی دن نت شایکڑی نا خوری اخزاری منگای منگوٹای خوری اخزه دا منگای منگوٹای داز یو پروگرام می کوری یو کس روشت شما دوی جیزا ویلی شلی شکا بیتی ورشا بلی شکا بلنی تو جولی شکا پتری خلوٹ شا مچه تا پس تری خلوٹ شما ایمو بلی اونی چه بلی اونی کنا ویا دا بنو نو بنو کی خداس کتلی یال تا باجه دوبرای نئی پدی جنج کی پنگریز کی غرغر ڈولو نئی دنگ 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 او دا ہوئی گانا مرد دائی داری واری
Pashal dazi lagi dalai da Chagi kawai ganta sauza kai armani kalai da O marda dari war, ay marda dari war Pashal dazi lagi dalai da Chagi kawai ganta sauza kai armani kalai da Marda dari war.